ګما ډیر کارونه مې ډیر د پیښور دا غرینګ روډ نه راغلم خو ما وی چې داسې غونډه را جوړه ده نو غواړم چې د پښتنو سره شریک شم خپل نظمونه به وایم بیا بالا پیر بابا راشده به په آخره کې وایم یو نظم د روماني وایم یو دوه انقلابي وایم شعرونه به وایم درمانه د دانش صاحب خبره چې یو بلا ډیر به وایم دغه نظم درته شعرونه درته وایم بیا نظم راځم چې ډیره مزه سکه د قربان پته به لګي د وخت د غلامۍ او د زندان پته به لګي په چغو ډرکو باندې له چا نه یېرېږو را مخکې شه اغیاره په میدان پته به لګي شهیدو پښتنو له به حساب ورکول غواړي حساب ته چې له کینې د تاوان پته به لګي د تورې شپې جګړه و سهار کې به خبرېږو د شپو پته به لګي د کاروان پته به لګي اوې دغه نظم ته راځم چې دلته مشر لکه څوک دی دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی پښتانه دي تقسیم شوي څوک د چا دی څوک د چا دی د دې دوه ور باندې جنګ د یو بیګم د یو باچا دی د دې دوه ور باندې جنګ دی یو بیګم د یو باچا دی د بیګم په قید او بند کې غلام هم په ناروا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره اشنا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره اشنا دی نوم یې نه اخلم بیا کارېږي دا بیخي زوی د بلا دی نوم یې نه اخلم بیا کارېږي دا بیخي زوی د بلا دی د کیسې پسې تاویږي د دولت پسې تاویږي د پیسې پسې تاویږي خلک د پسې تاویږي دا هغې پسې تاویږي پښتانه دي سادهګان دي د نارې پسې تاویږي نو دې اړي ګړي وطن ته خلک دې پسې تاویږي نو دا نظام د جولا جاله دا خو کور دی یو جولا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی ای پشمار یو څو کسانو ای کمزرفه غلامانو لږ مې واورئ خفه نه شئ د پردي سړي ټټوانو لږ مې واورئ خفه نه شئ د پردي سړي ټټوانو ستا چې کومې پړپړي دي څه اوږدې دي څه وړي دي دا خبرې ولس نه اوري دا خبرې مو زړې دي پښتانه مو په جنګ کړي هم ورکړي مو چړې دي دا چې چل به درته ګران شي دا د اوسپنې چړې دي خوښه ستا دی چې ساخلې دا کابل دی دا مڼې دي خو حساب به یې ورکوي جي داسې نه چې چورتالا دی دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی لږ مې پوهه کوي یارانو لږ مې پوهه کا اوتره څوک په سمه څوک خطا دی دغه نظم درته وایم دغه نظم درته وایم روماني نظم درته وایم بیا به فرمایشونه کومه ما چې پرېږدي ای جانانه او ښه کلونه ورکې تېر شي چې د ستا ځواني زړه شي ښه وختونه ورکې تېر شي ګرانه داسې وخت به راشي چې د ستا قدر به کم شي بیا به ته په خلکو بار شي دا دنیا به په تا بار شي زه به هله در یادېږم مخې مخې ته دې کېږم خو بیا به ستا د ګوتو وته یم بیا به ستا د وسه بار یم بیا به ته لاسونه مړه وړي بیا به ستا د لاسه بار یم بیا به ته په ژوند کې تنګ شي ستا ژوندون به په عذاب شي شي دنیا به په تا تنګه ستا سکون به په عذاب شي بیا به خوب د ستا نه لاړ شي په نشو به اوده کېږي په سوچونو کې به پروت وي په ګولو به اوده کېږي خوب به نه وي ګرانه یاره په دوکو به اوده کېږي بیا به خوب کې درله راشم لیونتوب کې درله راشم بیا به تا سره په شور شم بیا به تا سره په زور شم ای ځواني به درنه غواړم ای خاني به درنه غواړم خپل ښایست به درنه غواړم ای ساني به درنه غواړم بیا چې ته له خوبه پاسې رپېدو کې به راپاسې په سلګو کې به راپاسې نیمو شپو کې به راپاسې ته به دومره عدل راشي ته به دومره وارخطایي په کوڅو کې به راسر شي نیمو شپو کې به راسر شي ای لیواله ای لیواله ای لیواله دیرو کې به راسر شي بیا به سلی اواز درکړي بیا به مړی اواز درکړي دایم په ما ګرانه دایم جانانه دایم په ما ګرانه دایم جانانه ته به بیا په چغو سر شي ښې ګیلې به راته وکړي د دې ستړي ژوندون واړه ښې کیسې به راته وکړي زه به نه ښکارم جانانه خو اواز به درله درکړم ای چې دومره غوندې ژوند وی چې مې ستا قدر کولی چې د ستا دپاره ژوند وی چې مو ستا قدر کولی بیا به چپ په خاموشي شي زه به غلی یم جانانه دومره واک به زما نه وي زه به مړی یم جانانه ته به بیا په چغو سر شي ته به بیا په چغو سر شي ښې ترخې کړکې به وکړې اقدمي به په خندا شي تارو صادق تورو تبا اوده را پاتې شولو دا وایي کېده راته خیال نه دی بیا به چپ په خاموشي شي زه به غلی یم جانانه دومره واک به زما نه وي زه به مړی یم جانانه په آخري کې به جانانه ته زما غوندې سړی شي ته بیخي به لیونی شي دغه نظم درته وایم یو مالک د زندګۍ شته یو خالق د دنیاګۍ شته
زه چې بعضې کردار وینم وایم ښه دی چې خدای شته یا د ظلم انتها شي ډېره ښه ده چې مرګی شته ډېره ښه ده چې حساب شته د هر ظلم احتساب شته یو حاجي په دې ویرېږي زمیر خانه یو حاجي په دې ویرېږي وایي په قبر کې عذاب شته ډېره ښه ده عدالت شته ډېره ښه ده حقیقت شته ډېر شیخان به در معلوم شي لویه ورځ لوی حقیقت شته دا لا څرنګه ژوندون دی هر یو پروت سر په زنګون دی بیخي څوک خبره نه اوري بیخي دا ورده قانون دی په یوه کانټه حساب دی که څوک سپک دی او که دروند دی په یوه کانټه حساب دی که څوک سپک دی او که دروند دی خره وس دواړه روریان دي خره وس دواړه روریان دي دا لا څرنګه قانون دی نه په چا څوک خفه کېږي او نه چا باندې خوږېږي زړه زما پسې ویران دی زړه زما پسې ورانېږي څوک د زړه خالونه نه وایي میاشت دوره یې معلومېږي د لاسونو مې وړه دا نیچه په سترګه مې رپېږي سار مې بیا نفلونه وکړل خدایه خیر که راپېښېږي توره چرګه مو منلې که جانان را پخلا کېږي توره چرګه مو منلې که جانان را پخلا کېږي کله کله داسې کېږي سړی لږ ډېر خطا کېږي په وفا او په جفا کې په دروغو فرښتیا کې فرق چېرته څوک کوی شي په روا او ناروا کې زه تر اوسه نه پوهېږم ملامته ده په چا کې د دنیا حالت ویجار دي که ویجاره په دنیا کې څه به دم نه زندګي ده هر څه په هره خوا کې خلک زخم باندې مړه شي زه ور شوی یم ادا کې د رب دې کمال ته ګوره انتها د انتها کې د جانان په ښکلي مخ کې کوتې وشي په خندا کې لکه ستوري چې ښکاره شي د سپوږمۍ سره په خوا کې لیوال منځ د نښې ولي کله کله په خطا کې کله کله په خطا کې ډېره زیاته مننه کومه انا پیر بابا راشه ټول لکان دې پته ودی یلکا ما به خراب کړي الا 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 پیر بابا راشي الا پیر بابا راشي چې خبر له انتها شي د روپۍ په پاتې نشي چې د ښکلو په سلا شي د روپۍ په پاتې نشي چې د ښکلو په سلا شي د یو ښکلي ملاقات کې دواړه ورک په خپل خپل ذات کې د سلام او کلام وروستو ښه د ډېر احترام وروستو بس په شمار یو څو لمحو کې بېرته تلو خپنې وکړي بیا یو څو قدمه وړاندې بیا په بېرته راکتو کې دا دې کوم رقم انداز و چې په دې کې دې څه راز و نه تپوس کړې نه صلاح کړې بس زمونږ د زړګي غلا کړې زه په مینه څه پوهېږم ته په ټوکو کې رښتیا شي اله پیره بابا راشي اله پیره بابا راشي او ته چې داسې په خندا شي لکه زرکه په یو سا شي ته خبرې لیونیا راتاوان به هم په ما شي ته چې داسې شور او شر کړې اوس به ټول کلی خبر کړي بیا د مینې تهمتونه دا کاږه واږه نیتونه دلته کار په پیسه کې دي او موږ نه لرو نوټونه یو زموږ خالي جیبونه بل د خلکو پیغورونه صادقه یو زموږ خالي جیبونه بل د خلکو پیغورونه یو ناترسه زمانه شي بل زموږ خوار نصیبونه دلته څاڅکي هم گویا شي دلته اوري دیوالونه ستا د مینې راز په دوی کې د الزام سپېره بازونه نه خبره به رسوا شي اله پیره بابا راشي اله پیره بابا راشي بیا خبر له پښتونخوا شي بیا خبرې له نظام شي بیا خبرې له باچا شي د توبو به توبهګار شي مجبورن به په ژړا شي عدالت نه که خبر شوي حقیقت نه که خبر شوي د ځنګل په شان قانون دی ریاست نه که خبر شوي دلته ځای په ځای وژنه نه تپوس ته نه پوښتنه بس عیاشي ده زوروره بدماشي ده زه لیوال بیخي کمزورې مهربانه پاک الله شي اله پیره بابا راشي الله